شو سونا سكور دي سايلا اون نسران زي وتا بشپا گوارا کیو کلا خیر با وسی زمون بیٹنگ دے دما وچ وا خندل وخ پل پ پیرا وال سائیڈ لاؤڈ شو گایز امید لرم ټول به خیر او جوړ به نن زو مازیګر چکر لا نو ټیم چې نه وخت دی او بس رواني کو موټر سایکل چې دی هغه ولاړ دی او ګیټ می کولاو کھڑے دی نو لیٹس گو اینڈ سٹارٹ دی ویلاگ یا وزو نظر خان دلی او نور مرګری چې دی حال ته برا ګیرټ سره ولاړ دی نو ال ته زو دا غزنه چې دی خپل ویلاګ بیا سٹارټ کو بس نظر خان دلی دی راوته لو بس وس چې دی زینار رواني کو ولا اني ولا فازق ویلاګ انا برابر شو وس روان یو تا سره غزی چې دی هغه شیر کو اے ورو زای ګډای چرته زای اے ودرګا گیتروانیم اوتال تنگی تروانیم دوان مروستا زما پیخی گئی خواه چیزی سنگ اردو وی ما دا تو زی سنگ اردو وی ما تو وایا لکا مانا سپا وایا دا مانا دا سی پیدی بلایا قسم بلایا خواه خواه رو دیمانی سمشه شاعت دا سیر شیر آلا مو دا خو یا خواه خواه رو دا بلالی خواه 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 تزوال تا میچ کو مونږ ځان آل دا گراوند دغه کړی مونږ آل دا میچ کو سایل بیٹ را غستیو یو بل ورځ مات شو نو زو اساس سره غزی شي دې شیر کو خسته شي دې ډیر لار دا مونږ وس روان یو آوا باران نه کیږي نو دا حل دې دومره دوړو دا دې په مونږ باندې خپل رحم وکي غنم او پټیم ټول خړ خړ پراتو دي چې دې ټیک ټاک او یوټیوب پرینټ شي ډیر اورو سیوا کیږي نو زیات تر کسان مې اړه کستا ویډیو ګورو ډیر خره باندې لګي نو ډیر مننه شکریا اور دغه شان سپورټ کوي ویډیو غانې ګورای صرف ریل لایف هارت سے آئیڈ سے میرے میں غرور نہیں لیکن اوس دې د ازي پټو ته ګورای د سی خپل نری په سر لېشي کنا بیا بول ان شاء الله ویلاګ زرغاو چې کم زی کرکټ کو نو ته ډیر لار دا وسوم روان یو اور تاسو زازي خیم چې کم زی ته بزو مونږ بزو اغستا خبر کرکٹ کا زمونگ بیٹنگ دے ان سارا سائل دے نذیر دے عبداللہ دے سائل نے کیچ نیو آؤٹ شو پران لگا لاس بال دی یو ماته شه یو تاکه شه عبد الله تو دو دو
چې نظر خان بیټینګ دی بابو سی اب کی چنی ہو دوام چې خندل په خپل په پیره وال سایډ لاوډ شو کاور لاج گیندې او خره اوټ اوټ شوی ستن کوم اوټ شوی پلاو سکور دے سائلا انیس رن جو پشپا گوارا کی اکڑا بابو سے ولا سويدا رنگا سلوات شوال نامیج بازار ختم کی اوا سوک پر درالی سويدا سوا بابر شتا آ الا یو میش نو کو مونگا ابئی دو بس میش کی خو سنگ بس مونگ میش ابئی دو میش کی خو گٹل او بیدل پکی نو دا زمانہ نیو لاگ اور بیا بلکہ ملاقات کی گنے وقت پورا کے مال اجازت دلو اللہ پامان.